د یو سو ورځو زورورې د اسلام نه ناخبره د انسانانو سودا پرې د بس توبه وباسا کله واړه کله زاړه مې وژنې په والله کترې خبر یم چې په څه مې وژنې بس چغې وهم خو چغې نه اوري جوړې کاڼه مې وژنې په کوم کتاب په کوم مذهب لکه د اوبو په شان روانې وینې تا دومره سپکې کې د دغه شهیدانو وینې صاحب دا به تر څو بهېږي د انسانانو وینې بد به نه وي که پوښتنه ستا د وینې وکړم بس د نوره زندګي به په رښتینې وکړم ټولې دنیا ته به یو څو خبرې سپینې وکړم دا نامعلومه پکې څوک دی چې ما تا وژني نه تا پرېږدي نه ما ټوله دنیا وژني بېګای مړه که سندرغاړي نن ملا وژني هېڅ نه پوهېږم دا نامعلومه پکې څوک دی چې ما تا وژني نه تا پرېږدي نه ما ټوله دنیا وژني بېګای مړه که سندرغاړي نن ملا وژني هېڅ نه پوهېږم چې دا کومه کیسه ده ربا هېڅ نه پوهېږم چې دا کومه ډرامه ده ربا چې ورته ګورم زندګي خو عجیبه ده ربا که داسې حال وي د وطن نه مې توبه ده ربا ملک د اسلام دی خو انسانیت مې په نظر نه راځي ملک د اسلام دی خو انسانیت مې په نظر نه راځي زه بې ګناه قتلېږم ولې قانون صاحب د امت نه راځي مطلب دومره بدبارش شو په خپل سوري مې باور نه راځي ملک د اسلام دی خو انسانیت مې په نظر نه راځي زه بې ګناه قتلېږم ولې قانون صاحب د امت نه راځي مطلب دومره بدبارش شو په خپل سوري مې باور نه راځي که داسې چغې سوري ورکې وي زموږ په کلي د اختر نه راځي زه خو لابن په پنتړلې یم ته د آزاد نارې وې په کومه خوله د زنده آباد او مرد آباد نارې وې ستا چې خپله خېټه ډکې وي په اسلام څه کې توی دې چې ته وینه د انسان څه کې په پردو بدو دې دا دنیا ګټلې په ایمان څه کې زه خو لابن په پنتړلې یم ته د آزاد نارې وې په کومه خوله د زنده آباد او مرد آباد نارې وې ستا چې خپله خېټه ډکې وي په اسلام څه کې توی دې چې ته وینه د انسان څه کې په پردو بدو دې دا دنیا ګټلې په ایمان څه کې چې تا ته وګورم او ځان ته ګورم ویم چې راپرې نه وځي اسمان ته ګورم هېچا کې نشته چې د هر سړي ایمان ته ګورم نو ګناهګارو تر کعبې لاړ شئ چې کومه لارې درښودلې په هغې لاړ شئ پاسې هسې نه چې اخرت ته بې نقشې لاړ شئ ګناهګارو تر کعبې لاړ شئ چې کومه لارې درښودلې په هغې لاړ شئ پاسې هسې نه چې اخرت ته بې نقشې لاړ شئ بیا به ارمان وکړي چې کاش که مې منې دی یو پاکل خبرې بیا به ارمان وکړي چې کاش که مې منې دی یو پاکل خبرې سې چې په زړه یې هغه په خوله راولي د شوې بدت نه لري د چل خبرې یو په مینه باندې مړ دی چا سره جنگ نه کوي بل خبرې د شراب او د بنګ نه کوي که لږ غیرت صدر پکې نو سر مې والا که بے غیرت ہے دلگانو پہ سر ننگ نہ کئی کل غیرت صدر پکینو سر میں والا که بے غیرت ہے دلگانو پہ سر ننگ نہ کئی دو غرور و تکبر خبر مکا تخاور ای دخاور سر خون نہ کئی یو چو خبری دلی کلو دی خو پانا نہیں یو چو خبری دلی کلو دی خو پانا نہیں دل تا بچا کی انسانیت و اسلام دوانا نہیں لگ صبر زان پہ مڑکا خوچے علال شینو بیا داسی نچس کلی پہ والاڑا نہیں